دو رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم پاتیشو لس کالا او ته وی یا رسول الله زماره پر بس پارش کې او تی قربان نو یې بتا کوم دې ګورما نبی استمو تی پولیس رات پنه نو تی کال ته ونه بیا وی میزان سره بیا نو حضرت انس تو وی کال ته نو بیا وی د حوض کوثر سره بیا حوض کوثر ان تو نه کل کوثر سورت کوثر کې من باستو بیا تفصیلی کوثر نہ مراد قران اندے دا کوثر نہ مراد اگر حوض کوثر دے کم حوض کوثر نبی علیہ السلام داغی متعلق کوئی اہلا من عسل ابیض من لبن انیته نجوم عدد السما داغی وبچ دی د گبن نہ خوگی دی د پیون زیات تک سپین دی او داغی لوخی سره ودا دور خلق په ور پری دی میرا لوخی نشته خلق په سنگه کی نبی علیہ السلام وی انیته عدد نجوم السما د اسمان ستوري چې سونه دي ګرانو دوره به ګلا سوره دي مطلب دا ری ټینشن ختم کې ټینشن څه کې ختم کې دونه ګلا سونه نه دي دا ټینشن باندې چې ماته ګلا سمه لو شو کنه اوس نبی اسلام بولاړي حدیث پاک کې راځي هوټل براش او ملائک په تو کوتا کونی چې وو بیس غلې څنګه بیس غلې هغه غلولم راغري دي حدیث پاک کې راځي څنګه چې د ګودر نه ته ګوس غلې دا اوخره د کې دوه خبرې دي وره اوخلا بمور کوي او ته دی نو رخصاری بو بس کی دی نس کی مور کوي دکې ډبل ټینک کری یو وسره خپل ټینک کری یو وسره اضافي ټینک کم دا دی چې زی بس هغه ټکه کی ځانتا بس دی ګرځي بس راکی لګي لګي دا غنه په وخت او ضرورت رالی او چې دوه ټینک کې ته شې شوې نو دی بیا برادي وای منډي وای وایي کې نو نبی رسول الله وي اوس غلو نبی رسول الله په आवाज کی او صحابي او صحابي حلم الیا مال راواله دا زما ملګری دی ولیس غلوه ورځ یې کې بل نقطه را نبی رسام اصحابي اصحابي نه وي او صحابي او صحابي وي او صحابي اسم مصغر دي او اصحابي اسم مکبر دي لکه مونږ وای مانګي منګوټه چیناک چیناکوټه ویګه په دې باندې پوښښه او تو کې را پورا صحابو ته نه وي پورا ملګری ته نه وي نیمګړی ملګری ته وي دا ولې حدیث پاک کې راځي چې کم سړی منځو نه کوي او دسو نه کوي نو دا او داس پانی چې کم ځوینه یا په سجده کې کم ځوینه لګي دا به د قیامت پر ورځ ریز ولي تندې نه مخته ریز بولي لاسونه به ریز ولي پنډې به ریز ولي سړی ته پته لګي چې لکه د سړی مسلمان دی پته لګي کنه اوس نبی علیہ السلام دغه ته صحابي ولي ویل د دې د سجدې آزاد چې اون ریز نشتل ډېمو کله بجلی ډېم راشي کنه نو هډېمو نبی علیہ السلام چې توګه تر نو پورو فل لایټ والو دا ډیم لایټ والو نبی علیہ السلام وي او صحابي او صحابي راي والے ملائک وته انک لا تدري ما احدث بعدك یا رسول الله تا ته پته نشته لا بدتیانو انک لا تدري ما احدث بعدك تا ته پته نشته ری د استاد مرګ نرستو په دین کې څومره بدعات پیدا کړی دي تا نرستو استاد دین خلیه بدل کړی دا نبی علیہ السلام خیرو کی په حوض کوثر فسوحقن سوحقن لمن غیر بادی برباد دیشی تباہ دیشی هغه سړی چې زمانه رستو زما دین بدل کړی الله رحم دې خیرونو سات دیو